دا پاکستان وټلېټ میسنج د ډاکټر عبدالقادر د ورپی ناروغي لامل د 15 یو کالو په عمر کې په حق ورسېدو او نن د اتوار په مسپخین د اسلام آباد د فیصل جمعه سره خوا کې خورته وسپارل شو د پاکستان د سرکاري ټيليویژن د ریپورت لمه ډاکټر عبدالقادر دګس پمیاش کې په کرونا وایرس اخته شوی او خو بیا د وایرس ناروخ شوی او د ریپورتونو تر مخه د سحر نه د هغه تبيت یو زل بیا ناساز شو و. او کله چې روغتونته ورسول شو نو خاله ساور کړه د پاکستان غرشمر حکومتي وزیرانو سیاستوالو خوريالانو د مدني ټولنې فعالانو د دا ډاکټر عبد القدیر پملی نه خفغان خوده لید او د پاکستان د دفاع پا د پاره د خدمات په ذریو ټکو کیستایل دي ډاکټر عبد القدیر تا دغه په جون په ریاستی کچه د خيوا د ټول لوی واډونه ورکړي شی خو د خپل جون پرستو کیغه د پاکستان دا د نه دغدار په توګه خون یاد کړي شی او د ایتمي رازونو په نور خيوا دونو د خرصو د ور نه پر لګول شي د پاکستاني ټيلي ویژن جیو پيو پروگرام کې چې کله سہیل وړای د خغنن بوخت نه وکړه چې ډاکټر سېمتا سجون کې پسه خبره اپېخمانه شي ډاکټر قدیر ورته په جواب کې ویلی وو چې د دې خواد د پرپاکار کولو په مخمانه شویم ډاکټر قدیر قانون له 100 شپک دیر شم کې د هندستان په بوفال خار کې زیګېدل او او کله چې پاکستان د هن نبیل شو د خپل کورنۍ سره پاکستان تراغ او په کراچي کې ریحای شختيار کړو په کانون لاسو شپته کې د کراچی په هونټون metallurgical degree ترلاسه کړې وه او بیا د لوروز دکل د لپاره یورپ ته تلېوه هغه لوروز دکړي د جرمنی یو د خالین نه کړې وی د خالین نه پانسنس کی ماستر degree او د بلجیم نه په انجینرینګ کې PhD کړې وه پینزل لسکاله پس د یورپ نه د بخوانی وزیر اعظم ذوالفقار لیبطو په بلنه په قانون لسو شپګو یم کې پاکستان تر راغې او دلته په انجینرینګ کې ریسرچ لیباټری کې نوکری پیل کړه کلچی خن په لن له سوا هته نوې کیټمی دماکي وکړې نو د ډاکټر عبدالقادر په مشر کې هغه وخت پاکستان خوم دټمی دماکو کول سره ځان پنړې کې یوټمی قوت ثابت کړو په نوموړي د خالېړنه دټمی معلومات د پټولو تورونه خوم لګیدلې خو بیا هغه د دې تورونو نسبین وټلې په خواني پوجي امیر پرویز مشرب دټمی راز نور خېوادونو ته د ورکوول تورونه لګول او هغه یې نظر بند کړو خو سم د رستوي ویلې هیڅ چاته ټمی رازونه نه دي ورکلی طالب خان شیرپور دلبر نیوز چار صدا